الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د مبارک سیرت بیان روانو چې پاغی کی د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د جون د هرې مسلې تفصیل بیانېدو. په آخرنی بیان کې منګه هغه واقعات بیانول چې هغه په کوم کال کې راپیښ شوي دي، اووم کال کې. د اووم کال په واقعاتو کې یو لوی واقعه یا یو لوی خبر دغه و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کافرانو، مشرانو او بچایانو ته خطونه لیږلي، او شپږ خطونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کال کې لیږلي و. اخرنی خط یې لیږلی و حوزه بن علی ته چې هغه د یمامه علاقې ملکو او د هغه ځای مشر و. بیا د هغې نه بعد یو بله واقعه راپیښه شوه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د یهودو د طرف نه جادو کړی شی و. څنګه بیا الله خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دغه جادو نه خلاص کو، او د جادو بعض مسایل هم بیان شوي و په آخرني بیان کې. بیا د اسماء رضی الله عنها مور قتيلة بنت عبد العزة أغرى غلي ومدينيتا أو سجل شيو سيويلو دي خبري لورتا أو بيغمبر صلى الله عليه وسلم سيويلو دي خبري تفصيلهم بآخرني بيانك شيو بتوفيق الله ورحمته وكرمه. داغين بعد یو غټه حادثه واقعه او د حدیبیې د صلح نه بعد اولنۍ غزه چې کومه راپیښه شوې وه نو هغې ته ویل کېږي غزوة ذی قرد، غزه د ذی قرد. او دا اکثر نومونه او واقعې او حادثې دا به تاسو اول پېره وري. دلیل دی زموږ په کمزورتیا باندې، او په دې باندې دلیل دی چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت نه او د هغه د سنتو نه او د هغه د ژوند نه څومره لرې یو چې موږ ته د دغه خوږ انسان چې زموږ په ایمان دی موږ ته د هغه ژوند هم تفصیلا نه دی معلوم، موږ ته د هغه سیرت نه دی معلوم. نو دا د سوچ او د فکر مقام دی او دا د افسوس مقام دی. غزوة ذی قرد دی غزات ذی قرد هم ولیکیگی، او دیتا غزوة الغاب هم ولیکیگی، الغابة و باسرة. دا غزا دا دا خیبر دا غزان دری ورزی مخ کرا پی خشیر، او پا صحیحینو کی پا دیبان دی دلیل لے و صحیح خبرم دا دا زکی چی بازو علمو دا خبر زکر کردی دا سیرت والو چې دا د حدیبیې د دې صلح نه مخکې راغلی وه. خو امام ابن القیم رحم الله په خپل کتاب زاد المعاد کې دا خبره واضحه کړې ده چې نه صحیح دا ده چې دا د حدیبیې د صلح نه بعد ده او د خیبر د غزا نه درې ورځې مخکې راپیښه شوې ده. دې ته ذی قرد ولې ویل کېږي؟ د دې وضاحت به وکړو. ذی قرد دې ته په دې ویل کېږي دا یو ځای و هلته اوبه وې ګودر و د مدینې او د خیبر په منځ کې. د مدینې نه تقریبا دوه شپې سفر و دې اوبو ته. نو دغه ځینو کمځو کې چې دا اوبه وې دې ته به ویل کېدو ذی قرد. او د دې اوبو د دې ځی تذکیره په دې غزا کې راځي، نو ځکه دې غزا ته دغه نوم کېښودی شو ذی قرد. دې ته غزوة الغابه هم ویل کېږي. او دا غابه
داومي ولا قدا تقريبا د مدينينا دي شپق ميل لري ده شام طرف ته چيزي د مدينينا چې شام تروان شي سوريا ته شپق ميل فاصله جي سره وي نو دا علاقه رازي چې غيته ویل کیږي الغابه دي غزا نسبت دي تم کیږي وجدو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې کوم وخان دا وخان به په دغه علاقه کې سریدو او په دې اوښانو باندې حمله شوې وه اصل وجم دا وه د غزه په دې اوښانو باندې ډاکه مارانو حمله کړې وه او دا اوښان به سریدو په یوه علاقه کې چې هغې ته به څه ویله کېدو غابه نو د دې غزه دوه نومونه دي غزوة ذی قرد او غزوة الغابه دا د حدیبیې نه بعد ده او د خیبر نه مخکې ده خدا اولنۍ غزه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صلح حدیبیې نه وروسته کړې ده او په دې غزه کې قهرمان او ځوان او چا چې تاریخ پرېښودی دی د دې غزه بنیادي سړی و سلمه ابن الاکوع رضی الله عنه سلم ابن الاكوع تاسو پیژنئ که نه درې پیرې بیعت کړی وه د ونې لاندې بیعة الرضوان پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سلمه سره درې پیرې بیعت کړی او دا د فضیلت دی دا ډېر زړور انسان و ډېر بادر انسان سوچو کې اسې دې خبره کې چې الله د هغه خلکو په باره کې دا ویلي دي کمو چې دې ونې لاندې بیعت کړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره لقد رضی الله عن المؤمنین اذ يبايعونك تحت الشجره یقینا الله راضی شوی دی د هغه مؤمنانونه چې تا سره بیعت کوو د ونې لاندې الله راضی دی د هغه مؤمنانونه او د دې مؤمن سره دا بیعت درې پیرې شوې نو دا به څنګه انسان او څومره اوچت ځوان بې ځوان و اکثر ګورې دا واقعي چې بیانېږي په دې سیرت کې دا د ځوانانو وي بوډاګانو نه دي یو زموږ د زمانې دا ځوانان دي ځوانانو هغه نوم یې شرمولی زه هغه حقیقي ځوانان یادومه کوم ځوانان چې وسی مانو سر زوانان والله وتم رجال ویلی قرآن کی رجال لا تلهیهم تجارت ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة الله وی دا دیسی سری دی چی تجارت نغافل کی دوی دا اللہ دا عبادتنا او نغافل کی دا دنیا دا منزننا او نغافل کی دا زکاتننا او نغافل کی دا عبادتننا یلا ولی يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار الله إذا رجال چه كم دي ده سلي ولی سلو کی جي سلي او ما توسط ده خبر ذكر کرده و بطنشي ترشيو ابتكو و درس کی ما دي زماني تا ولكي قحط الرجال ده سلو قحط ته وی سڑا بو چی قحط سڑو سنگ ہے در تو سڑی ناس نہیں تو دنیا در سڑو نڈک ہے نا قحط الرجال پا معنی دی چی پا سڑو کی چی کم سڑی دا ہوئی قحط ہے اگر کم دی دیسا کو سڑی دیر دی ہو دا سڑی لگ دی چی دا اللہ دا دین دین نغافل کی کہ تجارت تے پخپل ٹیم دے کہ مزدوری دے پخپل ٹیم دے کہ بچی دی پخپل ٹیم دی کہ مال لے دا غیق پلا مسئلہ دا که دنیا ده خپل مسئله ده خود ده پا عبادت که اثر نکی ده هر سه ده پا دی عبادت بانی نرازی لکه سنگ چی زمانگ ده وقت معمولی عبادت زمانگ نمونس خرافی معمولی تجارت زمانگ نمونس خرافی افوان معمولی تجارت زمانگ نزکات خرافی معمولی تجارت و معمولی دنیا زمانگ نزکر و ازکار خرافی زمانگ نعلم خرافی زمانگ نعلم اغا مجلسون خرافی نو پا آغا سڑو کی دا موبیل چا سرده بنی که روڑا دلتا اما خام خور رئی کنی پا آغا سڑو کی یو سڑے دا
دا اوس هسې یو ښکلی مثال مخې ته راګوره، موبایل په عبادت باندې اثر وکړو. او هغه دي رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة. أك تاجران دي بهر دي، أك مزدوري كي بهر كي، خد الدنيا أثر نشي كولي دا غوي با دين باندي. وجه سدا ذات وجه ذكر كم من كي وغوي كي دا فرق دي. أغوي دا دين بنياد گنه لهو أو دنيا زرورت گنه لهو، نو دنیا به دومره کوره څومره چې ورته ضرورت و خو دین به یې نه خرابوه، ځکه چې ته پته و چې بنیادي مسله دغه ده. موږ دین اله کوو چې کله راته پالتو ټیم میلاو شي، او که چېرته دې سا ډوب شو د جومات په طرف ورل یا خلک روان و منزل یو موږ سره منزل لاړو، موږ داسې دین کوو. نو موږ هغه دنیا مقصد ګرځولی دی چې یاره دنیا اهم شی دی، او دین که چېرته ټیم میلاو شو موقع میلاو شو پالتو ټیم درسره و دینداري هم کوه. کنه د فرق دی په منګ کې او په هغو کې، حالانکه سړی منګ هم یو او سړی هغو هم دي، خو هغه سړی هغه په دې وجه باندې اوچت و. په هغه سړو کې یو سړی دی سلمه ابن الاکوع رضی الله عنه، ما به ته اوسته د تفصیلي سیرت بیان کړی وی، خو که داسې موږ د هر صحابي چې تذکیرې راځي د سیرت په منځ کې او د هغه سیرت تفصیلي بیانو، بیا به د سیرت د درسونه ډېر اوږد شي. او دا وسم چې موږ کوم نننی درس ته، نو دا دوه اویا نمبر درس دی او لا پاتې دی ډېر زیات سیرت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات کېدو پورې. خو صرف اشاره به ورته وکړو چې دا ځوان څنه څه وپېژنئ. سلمه ابن الاکوع، دا اکوع د ده د نیکه نوم دی په اصل کې، نسبت یې دې نیکه ته کېږي، وایي سلمه زوی د اکوع. او دا یو فایده ده ساتئ، نیکه ته نسبت او نیکه ته پلار ویل دا جایز دی، ځکه چې پلار دم نیکه دم د پلار په شان دی. او الله سبحانه وتعالی د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام او د اسحاق علیه السلام دغه ټولو تذکره کړې ده، وایي دا پلارانو د پلار نیکه و د یوسف علیه السلام، حالانکه دا ټول خو د هغه یو یې پکې پلار و یو یې نیکه و بل یې تره و. نو تره پلار نیکه د ټولو ته داسې ویل کېږي پلاران او نیکونه، نو چې کله ویلی شي چې زمونږ مشران زمونږ نیکونه او زمونږ پلاران، نو دا ټول په کې دننه راځي. سلمه ابن الاکوع، د ده پلار خپل نوم دی عمر، سلمه ابن عمر ابن الاکوع، او د ده کنیتو ابو مسلم. بس سیرتونو کې راځي کتابونو کې، د ده کنیتو ابو اياس، دواړه سیدي ابو اياس بنیم دته تذکره شوی ده او ابو مسلم بنیم دته تذکره شوی ده. د دې نشنا انسان د دې جذبه او جوش او بدري او شجاعت ده، خو تاسو اوري د دې سیرت د زی قرد غزا ده سیرت چې کوم بیانوم بنیادی سړی بگی ده. دې د دې روچت انسان او صرف د دې زوی ده وای ده اياس چا دې ته پوښتنه کوي د خپل پلار مبارکي مونږ ته سوا سلام رضی الله عنه دیوی وی زمان پلار او دیو چیت انسانو او اللہ دا غن رزی شی او زمان دا غصه صفت بیان کن آقا دا اللہ نرزی و اللہ دا غن رزی یو مجاهد انسانو دا پیغمبر ساسم سر نشنا مینه بے کولا او دا بیوی اگر زوی زمان پلار چی کلب دا آیت را غیل قد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره الله رازی لی داغ مومنان و نه چی دوونی لن دی بیت کرده نه اقا بدا رازی که تلاوت ود روی زمان پلار بگی دری پیری کرده او پا دیسی پلار بانی فخر پا کرده او پا دیسی زوی بانی چی اقا ده دین ده پار سو کی پلار اقا پلار ده چی سره یاد کی زمانگا پو یاده وی زمانگا پلارو دیر تیت مزدوری کرده و او دیر جیدادون امال جمع کرده و او زوی اقا زوی ده چی میاش پا میاش پیسی تیت را لیگی او بس دا تکڑا زوی دو ازمری دوی زمونگ دا بچه اصل فخر او اصل خوشحالی انسان پا دی که چی داگه پلار دین داری داگه زوی دین داری داگه خز دین داری داگه خز خوان دین داری داگه خوان دیرون دین داری دا دا خوشحالی او دا فخر مقام دی او تا پوسی دا اغا چانو که چی اللہ چانو دا نعمت ور کردی چی دا سمر لوی خوشحالی دا چې یو سړی خپل پلار وینی د هغه په دین کې یو مقامي
یا یو سړی خپل زوی نی او دغه په دین کې یو مقام وي، یو سړی خپل ورور نی دغه په دین کې مقام وي، یو سړی خپل ملګری نی، په دین خوشحالي پکار ده چې الله تعالی دیندار ملګری درکړي، دیندارو خلکو سره ناسته پاسته کې دم د خوشحالي مقام دی. نو زه وایمه چې د دې ایاس به په زړه کې څه احساسات و چې کله ده به دا خبره کوله چې زما پلار په هغه کسانو کې دی چې درې پیری بیعت کړی او دا صرف یو انسان دی د ځمکې په دې مخ باندې، بل څوک نشته، صرف یو انسان د ځمکې په دې مخ چې تیر شوی دی هغه درې پیری بیعت کړی د ونې لاندې، هغه د سلمه ابن الاکوع رضی الله عنه. بیا به ده وي خلکو ته او یو خبره زما د پلار ډېره ناشنا ده، او ورته یې څه وي، دا ماته یقیني پته ده، ما کذب ابي قط، زما پلار پوره ژوند کې چېته دروغ نه دي ویلي، په پوره ژوند کې زما پلار سلمه رضی الله عنه دروغ نه دي ویلي. او ډېر د بدن نه ډېر تکړه انسان، ډېر ډېر تکړه، بې انتها زور ول الله ورکړی. او ځکه عبدالرحمن بن رزین وی وی موږ یو ورځ په سلمه رضی الله عنه پسې لاړو، دی بیا وروسته د مدینې نه تللی و ربذا علاقه کې اوسېدو. کله چې عثمان رضی الله عنه شهید کړی شو، د ته پته ولګېدی چې فتنې اوس ډېرې شوې، نو د مدینې نه ووتو، په دغه کلي کې به اوسېدو، هلته یې واده مو وکړو، الله له بچي مو ورکړو. نو د عبدالرحمن بن رزین وی موږ د ده خواله تللي وو، وی له هغه سره مو ناسو خبرې مو کولې چې لکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم له دور او ده هغه وخت کې د تابعین د طالبان د دین د صحابه کرامو خواله به ډېر کړو چې دوی راته د پیغمبر د وخت څه وویل. وی هغه داسې صادره چولو، فأخرج إلينا يدا ضخمة، ويجي صادرني رقبل لاس دي سرويستو يغرد لاس سرويستو كأنها خف بعير لكذا أخ بجي تمر غرد لاس ودارا سم غرد لاس سرويستو ما تويتي بايعت على هذه النبي صلى الله عليه وسلم ما بدي بيعت كرو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر چه زبا ده مرگ پوری ده دين ده پارا محنت و کوشش کو. فقبلناها منگو تجادوها کی چی منگو اخکول کوئی منگو لغلاس کول کو چی دا خودی برکتی لاسته چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لاس سر لگی دلے او دا خودی برکتی لاسته چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر بی بیعت شیر نو دا بدن ندیر تکڑے انسان او دا دے تکڑے والے اگا دا دے چی یو سڑے با پا اسمانی سورو او دے با پیادہ مندہ والا او دے مقابلیم کڑی دے غزا کی بمرش یو مقابلی دلتم کڑی یو سړی به په سورلی باندې سورو او دی به ورسره پیاده و، دې دواړو ومنډه واله، نو دی به د هغوی نه مخکې کېدو، د اوښ سره مقابله کوله، د اس سره مقابله کړې ده. دله الله ناشنا زور ورکړی او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې صفت هم کړی، د دې غزا په دې سیرت په دې منځ کې به انشاءالله راشي. پخپله وایي ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په اوو غزاګانو کې شرکت کړی او زوی وی پلار ما ته ورځ لګو چې اردفنی رسول الله صلی الله علیه وسلم مرارا، ډېرو ځایونو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځان سره په سورلی باندې شاته کینولی یم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به شاته ځان سره څوک کینو په سورلی باندې، ابو خاص سړی و، او مسح علی وجهی مرارا، او زما په دې مخ یې ډېرې پیرې لاس هم راښکودی، او یو پیرې زما د لاس له ګوتې داسې ونیوي او دې سي وي د ګوتې رانیولو چې یاله سلمه وبخي، یاله سلمه وبخي، او یاله سلمه وبخي، یاله سلمه وبخي، وي دا لس ګوتې را لس مر لس پیرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا وکړه، یاله سلمه وبخي. دا دومره اوچت انسان و، او دې ګیرې له به او د سر ویښتو له به زیړ رنګ ورکو، کله چې سپین شو نو دې له به زیړ رنګ ورکو، او ملګری وی چې هغې به ورسره ناشنا خون کو. دا خو هسې هم ښکلي خلک وو، ځکه چې الله په قرآن کې وایي سیماهم فی وجوههم من اثر السجود، الله وایي په مخونو د هغوی کې رڼاګانې وي د سجدو د لاسه. نو دا خو اوچت مؤمنان وو، د دوی مخونه خو به سه بل شان پلقېدو. زموږ په دې زمانه کې څوک دیندار وي او الله ته نږدې، د هغه په دې مخ کې یو ناشنا نور پروت وي، انسان وایي چې دې مخ ته مو له په مخه کتی، چې به یو سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو الله یې صفت وکړي، نو هغه به څومره ښایسته انسان وي او څومره ښکلی به وي.
متاسو چې دې دغه ربزه علاقه کې اوسېدو او بیا دې سبحان الله دې مرګ نه یو دوه ورځې مخکې مدینې ته راغی څه کار یې هغې دپاره راغی نو دوه ورځې تیرې کړې په درېمه ورځ په مدینه کې مړ شو او دا تقریبا څلور اویا کالو د هجری یعنی د هجرت څلور اویا کال شي او په هغه ورځو کې عمر تقریبا اتیا کاله و بس سیرتونو کې راځي چې لس کم سل کاله عمر یو کله چې وفات کېدو یو صفت پکې دا و چې چا به ترې څه شی وغوښتو د الله په نوم نو هر څه به ورنه ورکول دا پکې غټ صفت و ځکه د ملګرو یو دې پېژندلی مو نو یو بل ته به یې وي ګوره که تاسو د ابو مسلم نه څه غواړئ سلمه رضی الله عنه به یادو ده ته الله رایدو ته چې الله رایت کو کنه دې د خپل بدن هم ټوکړي ټوکړي کوي تالی درکوي نو بیا به څوک راغی چې څوک به یې غریب و یا چاته به څه مسله وه ابو مسلم وه څه چل اسألوک بوجه الله د الله په نوم درنه غواړم ګوره الله مې ته واسطه کو چې د الله په نوم غواړي وي بیا چې څه غواړي هغه ستا دي بالکل دا خبره به یې کولم وي ما له حیا راځي چې یو سړی ما ته وایي چې د الله دپاره دا کار وکړه د الله دپاره ما سره منډه ووهه دا شرک او زه یې ونه کړم او قیامت پورې الله ما نه تپوس کړي چې سلمه اخو درته زما نوم یاد کړی او بیا ورسره هم تا منډه نه ووهلی نو زه به ورته څه وایم دا غټ صفت و په سلمه رضی الله عنه کې او د خیبر په دې غزا کې رب شي تذکره انشاءالله د خیبر د غزا پر روان درسونو کې د خیبر په دې غزا کې د خپې په توره باندې لګېدلې وه د هغې تورې هغه ګزار پکې و یو پیر ملګرو ولیدو دا داسې مؤمنان نه و چې خپلې کارنامې به چا ته بیانولې دوی او د الله په منځ کې رازونه و بس نو هغه ملګرو له یو پیر خپه ولیده یا تپوس وکړو شاګردانو ته تپوس وکړو یا ابا مسلم ما هذه الضربه دا ستا دې خپه کې خو یو ډېر غټ ګزار دی داسې شي وایي دا د خیبر په غذا کې لګېدلی په توره باندې بیا وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله تللی وم وی ما ته چې یا رسول الله د خپه مې لګېدلې وي لاړې پکې ټوکړې وي خپه د اوسه پورې هر غوره مټه ډېر اوچت مجاهد و ډېر اوچت انسان او الله دې ورسره زموږ ملاقات په جنة الفردوس کې وکړي او الله سبحانه وتعالی د هغه د رضواني په شان ځواني دې الله موږ ته نصیب کړي او الله دې موږ د دوی په نقش قدم روان کړي سلمه ابن الاکوع رضی الله عنه د دې غزا د دې قرد د غزا ازمره داره او په دې غزا کې بنیادی کردار د داره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شل اوخانی وی شل اوخی وی دا اوخان به مسلمانانو د ټولو او د دوی د سریدو د پاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غزې غوره کړو چې هغې ته به ویل کېدو غابه د غفار قبیلی یو سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې اوخانو باندې مشر کړی چې ته به دې خیال ساتي او د هغه سره د هغه ښځه مول او د ښځه خاون به دغه اوخانو سره خوا کې اوسېدو عبدالرحمن بن عیینه ابن حصن الفزاری دا د بنو فزاره خاندان نه و نو د دې بنو فزاره خاندان سره د کمارانو په هغه اوخانو باندې حمله وکړه نو هغه سړی مړ کو کوم چې د غفار قبیلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مقرر کړی وه هغه مړ کو او د هغه ښځې ځان سره بوتله قیدی ته جوړه کړه او دا څومره اوښي چې هلته ولاړې وي د هغې نه به پیله شلی کېدو هغه ټولې د ځان سره بوتلې اولنۍ خبر چې د دې راورسېدو نو هغه سلمه بن الاکوع رضی الله عنه او سنه شنه ځوان ته خبر راورسېد او دې سړي ته چې خبر ورسي نو کافي ده ځکه چې د دین د دشمنانو لپاره داسې ایمان والد یو هم پوره وي نو سلمه ابن الاکوع رضی الله عنه ته خبر راورسېد او هغه ووتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو غلام و رباح نوم یې هغه خادم و د سحر د منځ نه مخکې او دې داسې بادري او شجاعت به زه تاسو سره په تاریخ کې د کوم ځای راوړم چې د شپې په توره تیاره کې یو سړی روانېږي او تپوس کوي دغه اوښانو چې دوی پې څنګه حمله کړې ده
ولي کړی دا نو دغه غابه علاقی طرف روان شو او د ځان سره چې دی نه غشي راغستی او صادر یې د ځان نه چاپېره کړی و او اس و سره و د طلحه ابن عبید الله رضی الله عنه خپل اس و سره نه و د اس چې کوم دی بسور و د طلحه رضی الله عنه د عبدالرحمن بن عوف یو خادم و یو غلام و هغه ورسره میلاو شو په لاره کې هغه ورته هم دا خبره وکړه وی اخذت لقاح رسول الله صلی الله علیه وسلم سلمه یو خبرې هغوی څه وی هغه اوښان یې او هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم اوښان و هغه واخیستی شو سلمه ورته وی من اخذها چا اخیستی و غطفان غطفان دا غټه قبیله وه سلمه رضی الله عنه رباح ته وی ویو کار کو هغه سدا او دوه کسان دي بس ځکه زه تاسو ته یم چې دې سي بادري و زه تاسو ته کوم ذکر پیدا کوم وته رباح یو کار وکړه هغه یې سه یخذ هذا الفرس فالحقه بطلحه ابن عبيد الله دا اسوره د طلحه دی دا اسره ته واپس ورسوه او دیم کار بدو کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي چې یا رسول الله ستاسو خان چې کوم ځای کې ولاړو د سرېدو دپاره په هغې باندې حمله شوي ده او زه لاړم هغه ورته وی ته چېرته یې سلبه وایي زه ځم که تپوس کومه دي دا ځوانان دي اصل حقیقي بیا یو دنګ ځای ته وختو او دې مدینې ته یې مخه کړه او درې پیرې چغه کړه یا صباحا هغه وخت کې به دې چغه والی حمله ده نو یا خو د ده د اواز ډېر غټ و ځکه چې بدن یې غټ و نو اواز بیا هم غټ و وایي موږ ټولې مدینې ته وایي دا اواز ورسېدو فاسمع ما بین لابتی المدینه دا مدینه دو کارجنو ځمکو په منځ کې ده توره کارجنه ځمکه ده که تاسو خیال کړی مدینه کې یو مشرق د مدینې په مشرق او بل د مدینې په مغرب دواړو طرفونو ته توره کارجنه ځمکه ده وایي د دې کارجنو ځمکو په منځ کې چې څومره آبادي وه ټولو ته د سلمه اواز ورسېد او بعض علماء دا خبر ذکر کی چې دا د الله له طرف نه یو مرسته و داغه چې الله دغه کرامت را ښکاره کړو چې دغه د اواز دې ټولو ته ورسېدو سلمه رضی الله عنه پخپله دا قصه بیانوي وایي اتبعت القوم زه خو لاړم په قوم پسې ملګرو ورته وایي ځان سره دې وړیسه ووایي سیفي و نبلي یو راسره توره وه او غشي راسره وه او سورلی ته زما ضرورت نه ځکه چې سورلی نه تیز مزل زه کوم ای ته زما ضرورت نه فجعلت ارميهم ویرا گیر می کړو بس وشتي می بده کا شوبه او دا غوی دا سورلی می وشتي چې دا سورلی رولی کی دوبر رولی کی دوی به معنی نشیتلی او ونی دې رزیت ویری غبال حقیقت ما تاسو جلت بده خان سری شنا لا کو نو دا ونی به دې رزیت وی وی کله چې سوق په ما به سره وګرځېدو چې دا سوق دی ګیا دی مونږ وری نو زه به د ونې په ویښ کې پټ شوم او چې کله به بیا روان شو نو بیا مې له شانه وویشتو فلا یقبل علی فارس الا عقرت به او چې یو سړی به په اسمانی سور روانو دا اس به مې وله ویشتو دا به چې راولیدو کته او هر غشی چې به ویشتو وي ما به ورسره دا وي انا ابن الاکوع والیوم یوم الرضع والي دا غش زدا كوع زويمة أو نن ورزبة ما بميجي يتشا دا مورو بايس كريدي دا يو سره دي جاو دا غوي سره دي داكوانو سره مقابلة كوال وي دا كسان مي بدي غش ويشتونو دوم رزور ور غش بلاد چي ما بولو ويشتو لكا مثال كي تش ملاس زي بولو ويشتو غش بلدي زور نبرا بدي وقا كرا ووتو او دومره په زور وي ما دا کسان ویشتو دا به مې ورسره وي چې خذها وانا ابن الاکوع واليوم يوم الرضع دا ولی زما د طرف نه زه ګوره دا کوع زویمه سلمه او نن ورځ دا پته به لګي چا د مور په ایسکلي دي د ونو په دې منځ کې دوی ما ډېر تنګ کړو دا ټول مې راګیر کړي وو نو بیا دا غره کې ختونو د غره کې دا لار لږه تنګه شوه نو دوی په دې تنګه لار ورننوتو او زه ډایرکت د غره دې سر ته وختمه په دغه لږ ساعت کې حالانکه اوس رسورلی م وي خو دوی دې تنګې لارې ته شو چې پټ شو او زه ډایرکت په دغه ټایم کې د غره دې سر ته وختم نو د هغه ځینې مې بیا په کڼو باندې ویشتو خو ما چې پرېږدم یې نه فما زال ذاک شأني وشأنهم او بس وي دغه زما او د هغه
دا غوی طریقه روانه و ما پری خودونه غوی رانه پیو طرف بوتو زو بسی و بل طرف رتل ما پا بل طرف او دا اشعار بمی و سروی چی خودها و انا ابن الاکوع و اليوم یوم الرضع و دا پاره چی مو پی جنی چی رسوک ده حتى ما خلق الله شيئا من ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا خلفته وراء ظهري السمر وخان چې دوی دا هغه ځینه پټ کړي اوس غلولې هغه وخان خو زموږ نه پوښه شاته پاتې شي هغه دې ما خلاص کړي دي هغه شاته پاتې شي ځکه چې په دوی یېره راغلې چې دا کس غټ لښکر به موږ پسې راپسې نو دوی دا وخان پرېښودې او منډې کړې دي هغه ما د هغوی د لاس نه راخلاص کړي نو وي زه به هغو پسې لګیا وم ویشتومې ویشتومې وي په دې لاره کې دوی تقریبا دیرش غشی یا نیزې گزار کړې وي ځکه چې سامان ورسره ډېر و نو هغوی چې اوس منډې تیز وو نو دغه سامان کمولو دپاره څه جل کړه دیرش نیزې یا غشی هم گزار کړي وو په لاره کې او وي دیرش صادرې هم گزار کړې وې قیمتي صادرې وي وي هغه هم په دې لاره کې گزار کړې وي او زه په دوی پسې روان وم چې کوم ځای کې بس شی پروت و ما به بله پاسه کاڼی یخودو دا په وخت کې عادت و چې لکه یو مجاهد به په هغه سامان باندې یو نښه کېښودې چې د نورو ملګرو ته پته ولګي چې دا ګورې ده قبضه کړې یو پکې دا فایده و دویمه دا چې ما کې شاته راپسې د ملګري راځي نو چې هغوی ته لار معلومه وي چې دا ځای په دې چې دا کاڼي پرته دي دوی هم په دې ځي تلي دي نو یې سامان خو مې چې دغه ټول قبضه کړو چې څه شی مې قبضه کړو په هغې به مې کاڼی یخودو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې وپېژني حتى أتوا متضايقا من ثنية فجلسوا يتغدون دا جنگوري دا سهار دا منزل مخ کی شروع شه او دا غرمي دا روڑی ٹیم شو پاکی نو دوی بیا یو کنڈاو تا دا غرب دا کنڈاو دیس ووڑی دو دا رزی کی کینستو نو ویرا روڑی بو خروس لی شیو و جلستو على رأس قرن او زوی دا غرب دی سوکل پاس دوی دا کینستو نو بدوی بسی دا کرا که عیین ابن بدر الفزاری زن سره کسان امرا وستو دوی مرستی در آره وی دوی تیوی چی ما هذا الذي ارادا سقی سر تازو خسم بغیر تو بکنن اگر سارویم تا سن پاتی شو سامانون هم گزار کلی دی او در سقی سر وی اگو ورتوی چی لقینا من هذا البرح ما فارقنا بسحر حتى الآن وتيوي عيينا غلاش داس سخت حالات په موږ راغلي دي او نخت میدون کې حالات دي نو د سحر نه باندې شروع شي او د اوسه پوری دي یو سړی د خو اخذ كل شيء في ايدينا زموږ سره چې سدي هغه ټول نه بس دي او یینو ته وي اوس د دې کیسو وخت نه دی یو څو کسان راپاسي په ده پسې لاړ شي وی سلور کسان په ما بزیرالو و تا پتو چی دی غرکی بردن و بردی سوکی ترا بزیرو خطو وی زیدی سی لگا فاصله کی ما تا خپل آواز وارو چیز ما دا زیو پیجنی ای ما توی چا تعریفونی تاسو ما پیجنی وی اغورا تا جواب کیوی چی من انت تسوکی وی ما توی چی انا ابن الاکوع زید اکوع زوی مکن دا سهر نجی پتاسو دا بدحال غما جور کلیه والذي كرم وجه محمد صلى الله عليه وسلم فآغ ربني دي قسمي چه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي مخلوي وي دوم رئيزت ور کرده ده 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 کسان تلی گیا ده پتاسو کی کما پسی سو کم رانش دی شونو دیسی ٹکڑی ٹکڑی کم جی تاریخ بیاد سات او کتاسو پما پسی سلور نسلوی خراشی کنه نو ما تغیس نیشه ویلی دی خبر و غویر و جاغ سلور و نو مندی کلی کتا چرا در اٹنگور ہو گرانی و قسم و گوڑ کسو گران نیش نو خیر بینی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا در سلم آگا آواز خو رسیدل و مدینه کی طولی نو سنگ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا در آواز ورسید و سحر منزن و بعد دا کم صحابه کرام کی چی دیسی دی اسونو پا دیس غلولو کی تکڑو او مشهور شاہ سوارانو اگر طول دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتر مندی کلی سيرت كرازي وكان أول من انتهى إليه من الفرسان المقداد بن عمرو رضي الله عنه طولنا ولني مجاهد أو زمريد الدين چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم خاطر رسيد لها مقداد بن عمرو دوهم رور سيدو عباد بن بشر رضي الله عنه
او بيا سعد بن زيد رضي الله عنه وسيد بن ظهير وعكاشي بن محسن رضي الله عنه يوبل راغي محرز ابن نضلة ابو قتادة رضي الله عنه بكم راغي ابو قتادة خاص ليدي دلق ابو فارس النبي صلى الله عليه وسلم ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم شاه سوار دو ابو قتادة رضي الله عنه يوبل صحابين ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوال راغي ابو عياش وعبيد بن زيد بن الصامت رضي الله عنهم اجمعين الذي يقولون رازيشي والذي وسر زمان طول ملاقات بجنة الفردوس كيوكي دا طول ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خاطر جمش ويا رسول الله امر كوا بس بقول بني يغيو مشرك سعد بن زيد رضي الله عنه ويتبع دي بني مشرش يبال سيرتوني كرازي ومقداد بن عمرو بمشرك وبيغمبر صلى الله عليه وسلم بيغويتوي اخرج في طلب القوم حتى الحقك في الناس ستة سوزي ديو بتاسو بني مشري او قوم چې کوم چې تر رسیدلې دي دغه ډاکې چې چولې تاسو پسې ځئ زه پسې در روانیمه او نور ملګري به هم زه ځان سره در ولمه سلمه رضی الله عنه وایي که دا ټول جنګ ورې د یو سړي نه ټینګ کړی ځکه دا سړی دی ما ته اوسه ویږه من المؤمنین رجال دا اوس دې دا وخت پورې دا جنګ یې ټینګ کړی چې له نور راورسي نو سلمه رضی الله عنه وایي فما برحت مقعدي ذلك ویزه پاک تزینه سن دا غوزر قیسه روانه وا خوزیده لینه ما او نمی پوری خودی دی حتی نظرت الى فوارس رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم يتخللون شجر ویده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا شاہ سواران می ولی او طول دی ونو پا دی منس کی پس پیڑ روانو اولنی کسی ما ترا ورسی دو الاخرم الاسدی چلا غنم محرز ابن نضلہ او پا قبسی بیا بلکس را ورسی دو ابو قتادہ شده ده پیغمبر صلی الله علیه و سلم خاص شه سوارو او ابو قتاده بسوی مقداد بن عمرو رضی الله عنه قدر و رسید و یا کسانو چې کله ده حالت ولید چې نور عمرانو و یا غوی منډه کړو سناشنا منډه وواله و نزلت من الجبل و زید غرن را کوشم نو دې اخرم تکمل ګره چې ټول نور را ورسید و دې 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 اسنا پړې منی ولې و موت وی چې اخرم دا خو تکړه شاه سواران هم کنه او دې ټول ګورې یو بل سره مقابله کړې ده دی پکې اولنۍ را رسېدلی یعنې دا هم ډېر تکړه انسان دی وایي ما ورته وایي چې اخره مې یو کار وکړ ما ته وایي چې څه وایي ما ورته وایي چې لږ ګزاره وکړه لږ صبر وکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم را ورسي ملګري را ورسي بیا به ځي اوس په دې کې ده بل مطلب و وایي ما ته وایي چې یا سلمه ان كنت تؤمن بالله واليوم الاخر سلامه که استه په استه ایمانی په الله باندې او په آخرت باندې وتعلم ان الجنه حق والنار حق او کتل دې ګوي ورکه چې جنت حق ده او جهنم حق ده فلا تحل بيني وبين الشهاده الشهادت په منځ کې راغر مو جوړې یا وما بريد زم دوی سره به ګورم که مړ شو مړ شو او که پیغمبر صلی الله علیه وسلم را ورسی فخليت عنان فرسه وما بريد کوم چې جوړې راغر غټ خبرې وکړې وی راته وی کچې ته ایمان دی په الله باندې دیس کې دوی مقصد بلو دی غوړي چې دنه مخکیش هغه غوړي چې دنه مخکیش نه دی ورسید په عبدالرحمن ابن عیینه پس دا خرم ورسید په عبدالرحمن ابن عیینه پس نو یزه پس مشاته روانو مکتونه چې دوی سکی نو دوانو په یو بل باندې ډیر خطرناک گزارونه وکړو اخرم سی چې وکړو د دې عبد الرحمن بن عيينة ده أسي التورة باندي هو ده ده تراوليدو ده عبد الرحمن تراوليدو هو جي سنگ عبد الرحمن راوليدو ده ده سر التورة لاسكي و او پا غي باندي چي لينا ده اخرم لگوزار ورکو دير مضبوط گزاري پوکو ده سر اخرم چي ده شهيد شو او بي عبد الرحمن ده اخرم رضي الله عن چي ده نم محرز بن نضل ده ده لقب و اخرم نو داغه نه هغه اسی واغستو منډې کړې امام ابن سعد په خپل طبقاتو کې روایت راوړی د دې محرز ابن ادلوي وی رأيت في منامي ان سماء الدنيا افرجت لي وما خوب لیدو دا خرم وی خوب کې مې دوري چې دنیا د اسمان ما تکولاو شو او زبك ختم ختم حتى انتهيت الى السماء السابعه هو ما سمعته ختم
ثم انتهيت الى سدرة المنتهى. او بيبقى دي خوب رواني رواني من سدرة المنتهى تورس جاينا فسكلينش بما تقول في هذا منزلك ده استاذي بما تدا خوب سدينا اشنا كارش ودي خوشاله مش ويرالم ابو بكر الصديق رضي الله عنه وكان من اعبر الناس لخوبونه بالتعبير كي ابو بكر الصديق ويصبرش انت كده يما قلت خوب ملي دلي سيخو بما تويتي بيانك وخوب تي موت بيانك وما تويتي ابشر بالشهاده الله بدل شهاده تركي تو بجهاد كي شهيد كي ده خوب دنن لدري او سبال دي ده غابه بدل غزا كي شهيد ده خوب تي دلي دلي او ابو بكر الصديق رضي الله عنه ده في تعبير راويستيو الغرز عبد الرحمن بن عيينة دنا أسواق استو دي شهيد شو أبو قتادة مخكي شو فارس رسول الله صلى الله عليه وسلم ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم شاه سوار ده خاص إنسان أس بسنز غلي أس رو سكي سبنكي ده تبو سرب ده أبو قتادة نكوا طول صحابة كرام او طول د دل ملګری د ټول به ته حیران وي چې دی په څه طریقه د اس غلی او په څه طریقه دی پرې اس ناسي بس سیرتونو کې راځي چې ده چې به کله اس غلو د جنګ په منځ کې د جنګ په میدان کې نو په یو لاس کې به ورسره توره وه او په بل لاس کې به دشمن د ځان سره اوچته و او د اس به یې نیوونه لکه اس به یې نه نیوه صرف په خپې پرېښودي او د اس به دقې شان ځغله و څنګه چې دغه شهید شو د اخرم رضی الله عنه دې راغی شاته ابو قتاده په عبدالرحمن پسې ورغی او راګیرې کړو او سخت ګوزارونه ویل د تورې ورکړو هغه مردار کړو په ځای کې چې څنګه یې مردار کړو بیا بې له پاسه خپل صادر واچوه دا ما تاسو ته وکړنه چې لکه پته لګي چې دا کارنامه چا کړې ده پلاني کړې ده دا صادر د پلاني دی یا دا پیزار د پلاني دی یا دا شی د پلاني دی نو دیلت مردار کو بے پی خفل سادر واچ او بیا ابو قتاده دا اخرم پا اسمانی سور شو او دی پا خفل اسمانی اچھا ولی سوک دا عبد الرحمن چی سنگ را ورسی او خلق اولی دو چیر سڑے مل پروت تا سادر پی لپاس او دا خو اسل ابو قتاده طولو وی انا لله و انا الیه راجع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی وی قتل ابو قتاده يا رسول الله ابو قتاده رضي الله عنه شهيد شو وكيس دا غيب راوستي شو بدي صدري بالباس شو رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بي قد ابي قتاده الا لي دنا نو غري دا ابو قتاده ني دا غبي يقين وجدا ابو قتاده دي سي زوان نريتي دو مزر غيري ولكنه قتيل لابي قتاده دا خيو كسم مردار كرد ابو قتاده ودا صدري بيدي دا برا تشولي لتعرفوا انه صاحبه چې تاسو په تویل کې دا کارنامه د کړی دا د ابو قتاده نه دی عكاش بن محسن رضی الله عنه راغلو ناغي او کسرا گیر کو او بارا دا نوم او بار او بار او د دې زوی عمرو بن او بار د دوانه په یو اوخ باندې نش او روانو او دې په شان راغی سلام رضی الله عنه چې دا غشي کله په نسګي کې هودو دا غشی په لنده کې کې هو دو او وی وشتو نو په دقه یو غشی باندې دوانه مردار کړی دا ول په یو کې نه نوته بیا په دویم کې نه نوته او بار سره دغه د زوی عمر ابن او بار د دوانه د مردار کړی چې قسلم رضی الله عنه کردار سره شو هغه سوي سلام رضی الله عنه وی وی زه په هغه کسانو پسې روان دا خو دوی راګیر کړي دي زه خو په هغو پسې روان وم کوم چې تښتېدلي دي زغره غيره والوارم ملغرو تي سن بسي تلوي أعدو على رجلي ويخفو بسي تلوي ما بسي من والي حتى ما أرى من غبار صحابة النبي صلى الله عليه وسلم شيئا يبقى غمر صلى الله عليه وسلم ملغري چه ورالي وغمر آقا دولي شو بلي دولي كرات بيلار نحكاري دا دولي دي تيزة شو نو يدوي نور دو بيدو والاو اسي دي زوانتم خيال دا قيسة كلا شورو شيئا سهر دو منزل مخي او اس نور دو بیدو والے نور دو بیدو والے نو دوی یو زیتا دیسی
ورتاو شو چې الته ګودرو د وبو د ډاکوان او د غزینو مو ذو قرد زکه دی غزاته ویل کی غزوه ذو قرد دوی الته ورتاو شو چې دی زنه وبو اسکو تګیشي اوس په نمونو تګیشي کې ټوله منډه دا مرګری ته مړ شو سامانو ته واغسته شو وی هغه یو بګی دی شاته وکړو چې لکه شانه سوکر نه خو نه دی زبو سره وایم پیاده وی زبو سره وایم هغه ټوله ته چلې کړی وبو ته بنو درېږي هغه سړی موږ به شاته روان دی وی فما ذاقوا منه قطره یو قطره وبیل دی سکلی وی بیا دوی روانو دا یو کنډو ته بل ته وروختو وغربت الشمس او نور پکې ډوب شو او زه وی روان یم خپل کار مې روان کړی یو یو به مې ته ویشتو او دا مې وی چې خذها وانا ابن الاكوع واليوم يوم الرضع ویو سړی مې پکې ویشتو دغه دا ولې ولګېد چې ولګېد نو هغه راولېد وی ما ته وی چې یا ثقل امي اكوع بكره يا ثكلا أم أكوع بكرة إذا ما تبدأ شيء مور دي برشا دا مور نورك شيء بما تخيري وكلي أكوع بكرة تم أقع أكوع يا سهر نسي لي جاي أو دا خيالي شيء وصلا خدو ما كاردي شيء كوه دا وبلا للي في موتي شيء نعم يا عدو نفسه أو زيما هذا خبز عن دشمنه وبل غشي ويشتو وي مردار ميكو او بيت دو اسونا پاتي شو يغمي دوان روان کرو اسونا كسان تي مردار شو اسونا پاتي شو يغا اسونا مير روان کرو پي غمر ساسن وخوال رالا ومي چه ناقصر ملاقاتو کم عامر راغي ويغد زن سر ديس يو لو خيرولو پا غي کی کجوري وي او يو لو خيرولو چه پاي کی شملي وي آغا شملي چه نروبي او ببا کديري نو ما را شملې موسکی او بمې موسکلې او چردامې وکړو پیر علم په پیغمبر صلی الله علیه وسلم بسی و هو علی الماء و غا قزی کی و باغ ګودر باندې د کم نه چې ما غ شړلې ذی قرد فاذا بنبی الله صلی الله علیه وسلم فی 500 پینزه سو کسان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره راغلی و دنیا او بلال رضی الله عنه دې وخانا لالي او بيد پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا اينا او ديسي خيسته خيسته وخا بكي اغلى سرکه اينا استي ويزر عالم پیغمبر صلى الله عليه وسلم بس ويجي سنگر عالم ما تيوي جي سلما تا دي كي ما وطي جي يا رسول الله ما پريدا ودي ملگرو كي سل كسان زان لغوركو ملگري بوزم جي يو بكيم پاتي نشي دا طول مردارو مزو وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته وی چې اكنت فاعلا ذلك يا سلام پرشته دي سک وي ما ته چې نعم والذي اكرمك فاغ رب مي دي قسم دي تالي چې زتونه در کړی دي پرېدم خو نه وي فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه في ضوء النار پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضور تناس ودور په دې رڼا کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه خونه راښکاره شو او وي ما ته دوي چې ابن الاكوع إذا كوع زويا ملكت فأسجح عشان خبره وتوكل وقرا الله زور وركري بابوي بني ولا قل جزارك تو خايسين بابوي بني زور ورنور وصل سكي ده سهر ندوس بوري توز غلوي بشرمو يدي وشرمو يو دي بقي برينا هو ده كوع زويا تلا قل جزارك وسقوا قوي دي لري تري دي بيغمبر صلى الله عليه وسلم وتوي إنهم الآن ليقرون في أرض غطفان اخو دا غطفان قبیلی زمکی تا وڑی دیدی حال تا چای میل مستیا کردی دا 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 کمران پلار روان کن دا غطفان نو کسان پس رو تیلی بس بیدو ستلی شوی دا که دلتا خونه او بوت پری خود دی روڑو تا پری خود دی نو بس دا تو اخو تیزا بس تاسو میل مستیا کن پیغمبر سر بوتی اس پسی مزا پری دوائی دا غطفان قبیلی او شده را گئی دا گر ٹیم کی آتی تپوسی کو وی څنګه قوم سي چلو شو سقي سر ويا وغوه په پلاني غطفاني باندې تیر شو غطفان قبيله ويا غوله وخان لالك چې راځي ډوړي بدل ته وخري وي دوی ناسو د اوخ علال شو او سرمنې ته لاړوري نو چې د سوق عام خلک روانو
هغه وخت کې خو سورلۍ دقه وه اسو اوخو خرو هغې سره به دوړه وچدېده نو دوی څوک ولیدي چې دوړه دی وی دا بیا هغه دی یو دا هغه ځینې هم تښتېدلي دي هغه ډوډۍ هغه مېلمستیا چې کومه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا اول خو مېلمستیا کېږي په غطفان د غطفان په ځمکه کې نه هغه مېلمستیا ته هم نه دي پاتې شوي هغې نه تښتېدلي دي او تلي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه موقع باندې صلاة الخوف منزوم کړو او صلاة الخوف کیفیت احکام د دغه مقام نه دی دا مو بیان کړی دی الحمد لله د بلوغ المرام په درس کې او په عامو درسونو کې د امام بخاری رحمه الله کتاب چې موږ شرح کوو په هغه درس کې نو هغې ته رجوع وکړي د صلاة الخوف تفصیلي احکام دي خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غرض دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې غزا کې د صلاة الخوف کړی بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یزی قرد اوبو سره یوه ورځ او یوه شپه تېره کړې ده چې لکه مکمل پته ولګېږي چې دا خلک چېرته تېرېږي سلمه رضی الله عنه وایي چې کله موږ شپه تېره کړه او سهر شو وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې خیر فرساننا اليوم ابو قتاده زمونږ غوره شهسوار څوک و هغه ابو قتاده وه وخیر رجالاتنا او زمون په پیادو کې په پیادو کې غوره انسان اوچت هغه سلمه دی رضی الله عنه بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کمال او څه چې پاتې شوی تقسیمول غنیمتونه نو د پیاده دپاره یو نصیب دی یو غشی دی او چې په اس باندې سوري د هغه دپاره سوی دوه ایسي دي یو د اس ده یو د خپله یا درې ایسي وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مالا دوانه ایسی راکړه د اس هغه هم راکړه او د پیاده هغه هم راکړه ځکه دې چې کومه منډه والې اس هم نشي والې منډه بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته واپس راغی او سلمه رضی الله عنه وایي زه یې ځان سره شاته کینولی وم دته وی راځي سلمه ته وما سره لاړ شي سخت مهینو په ده باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب سید په مختصر سیرت کې ذکر کړو چې اپا خپلو چې ډیر موقع دي چې راغلي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره شاته نه شو زما په مخې لاس را ښکو دی ماته دعاګانې کړي نو هغه وایي چې د مدینې ته موږ نږدې وو او دا رڼا بس لګېده وفي القوم رجل من الانصار كان لا يسبق او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ملګرو کې یو ملګری و د انصارو قبیلې و د هغه سره چا منډه نشو والی په اس لکه چې چا به ورسره مقابله کوله نه به تبیلله وي هغه اواز وکړو خوشحاله دي او دا خوشحالي ده ټول ملګري په خوشحالۍ را روان دي نو یې په دې ګڼه کې اواز وکړو هل من مسابق څوک به مقابله وکړي ما سره که نه دا مسابقې دا مقابلې د دې لپاره کول غوره دي مستحب دي چې انسان دا سوچي چې د دین خدمت په پیو کم زور اور بشم تکړه بشم او زمونږ د مقابلې اسی ټیم پاسې دا غټ غټ نګټ سوچ دی چې خېټه می کم شي مدګې د پاره دیږي خو دا غوې د مقابلې او مسابقې د خو دې د پاره یو چې دین مرسته وکړي وی به وازوک الا رجل يسابق الى المدينه څوک سره نشي چې مدینه پورې منډه وي ما سره سو پیری او چاو سره چاو ته نه کوړي خلکو ته پته وي تکړه دي ويجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم شاهد ناس وما يجي يا رسول الله بأبي أنت وأمي يا رسول الله زمان مور بلا رد بتا قرباني ذرني فلا أسابق الرجل مالك بريد دي صلى الله عليه وسلم مقابلكم ذكي سو بريد تشري والي أو سوك وسر نكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما تيجي إن شئت ويجي ودسر قرى سور لي نشتي قرى دا ياد ساتي وسر دسر سور لي نشتي وإذا كشما فربطت عليه شرفا أو شرفين وإذا شات شما أو ديس يوسو لك شرف عربيك إذا غزيت وجه زمك وجهتي لك نو ديس يوسو زينة زمك وجهتو إذا لك خط شات شما أو بيام بدأ بسي من لكنا أو ما ويجي مقابلة ويجي مقابلة ويجي زمنګ دا مقابله دومره تیز شو نه به ما دلی دلی نه زه دلی دلی ما
وی زم مدینه کی اومد چی دیر ساعت بعد در روان و دوڑا بچه تیدا او ما توی چی ما در او گتا دا دا پیاده سره ها سلمه ابن الاکوع رضی اللہ عنه دمر اللہ سبحانه وتعالی دا پا دی بدن کی زورا چی والا دین دا فائده رو تا پا دی واقعی که دیری فائده دی یو فائده پا که دارو تا چی یو سره دا خپل زن سیپت کولیشی چی کل پی دشمن یا رئی عام وقتو که دا خپل زن سیپت کول خیدی که ندیخه ندیخه ها دشمن دی یرولو دا پار لکه دا چی بی والا دا گزار او زده اکو عزوه ما او نن با پتا لگی جی چا دا مور پا اسکلی دی دیسه قسم خبری دشمن پا مقی کول پا کار تو دشمن تم پستی پستی وی زده خپل زن سیپت نکو ناو دشمن دا بانی زورو ورشو که تاسو بواوری انشاءاللہ روان درس کی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ چی کلا دا خیبر پا غزا که کافر تا مخامخ شو کنا انا الذي سمتني امي حیدر کلیث غابات کریه المنظر ویزاغ سلیم چی مور لنمی خود دا حیدر حیدر دا از مرو یو قسم دی کلیث غابات کریه المنظر لکه یو از مره چی پا زنگل کی وسیگی او چی سوکو توی اگوری پا غبانی خوف و روی براش دا قسم خبری دا دشمن پا مخی کول پا کار دی چی اگه سشی اگه ویری که روی براش ادین دا فائدم رو تا چی دیو سلی مخامخون سیپت کولیشی خو پا دی شرط چی اتا تا دا پتی چی دی سلی تا فتنه نجوریگی دا مگه دا کم زینده دلی باغس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخ کی بمن کی پا پیادو کی غور سوک دے سلمہ رضی اللہ عنہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پتا ہوا چیرے دی سپت سر دے ایمان نگڑ وڈ کی اس منگ دا کمزور ایمانون والے کہ معمولی را سوک سپتو کی استاز شیخ پلار یو بس بیا خفا بخفا بانیواچو کی نجو گیلے کہ زان را تسم جزا کری گا تب ہے چی دے دا صحابہ کرام مقام تا ہوا رسی دا یو سوال چل کی رزی پتا انشتا زین کی بیو کنو دا خزی سر سی چلی شو اگوی چی تختا ہو دیو دا غی قصد دا ہوا اخزی چی کم اگوی تختا ہو لیو زن سر نو اگوی پا دی جنگ کی مصروف شو علت سلم رضی اللہ عنہ طول پوزی در آوست نو دیتا موقع ملاو شو اگا پڑی مڑی نان کولو کرو مندی کری رالی نو دا غو خان و خواتر آورسی لکم غو خان چی اگوی شاعت پر اخوید نو دا هر اوخ خواله چه بطلع غیبه یو اوخ بسورشم یو زنبه که مدینه تا خو جیره کم اوخ خواله برات لجوی رغا اغا بشور کو رغا دا عربی که دی الرغا پاسل که دا عربی دی عربی که دی اوخ دی اواز دویلی کی الرغا نو چی دی با کم اوخ للا سولو یو اغا بچگی کولی یو با دا با دیبی اغا دیشو وی حتی انتهت الی العطباء ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوخم ولانو کنا اوخو طول ناسو کنا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوخا بکیم ولانو عطبا دب اغیب بسیرانا بس اغا عطبا سچگا مغوانوالا بود ده بکینا استسورا شو بیا روانا شو چرتا مدینیتا و دیتا ده پتنیشی چی ده چا اوختی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده پتنیشتی بس روانا شو او پلارا بندی دوی وی که اللہ دی دشمنانو نا بچ کرما نو بدی کم اوخا چی سورم دا بالا لوما مدینی تا چی ورسی نا خلکو اوخا ولی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم العطبا العطبا چگیش او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوخا را لو ناقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوخا چا بکیوی دیخو منخت کری دا وی سم منخت کری دا وَإِنَّ جَاهَ اللَّهُ عَلَيْهَا لَتَنْحَرَنَّهَا وَيْلِي كَجَتَ اللَّهُ بَجْ كَرَمْ زَبَعَ الْعَلُوَ وَسْ بِعَقُوِي بُسْ غَلِيشِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رشاته بوئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چراغا ویا رسول اللہ ستاسو اگا اوخا عدبا آخو اگا زنانی چی کمرا گرشیو اگا پیرا غلی دا او بلے ویلی دا ویسے ویلی دا ویلی دی چی دا بزا لالو من اللہ دا پارز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ تعجبو بئس ما جزتها اغاو سر سمر خوکلو دول سن بدل ورکی مدینی تیرو برا ورسولی تیو سلالی اغا نورو او خانو خوشور کو او دا غیو بگی شور ونکو وزی تا لالی
بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا مسئله بیان کړه، لا وفاء لنذر فی معصیت الله ولا فی ما لا یملک ابن آدم. او دا خبره یاد ساتی چې کله انسان منخت وکړي د یو ګناه په باره کې نه هغه به نه پوره کوي، او دویمه هغه منختی نه کیږي چې ستا په ملکیت کې نه وي. لکه زه ووایم، لکه زما یو ملګری دغه نوم محمد دی، او د محمد په کور کې میخه ولاړه او غوا ولاړه ده. زه دا ووایم که چېرته زه په چوټۍ باندې الله بوتلمه کلي ته، نو د محمد په کور کې چې کومه میخه ولاړه دا به لالو دا خو پردي مال کې شروع. او دا ښه دی چې د الله شریعت بنده کړي دی، کنه بیا به دا خصوصا د بخیلانو به دا منختي به نورو په مالونو کې کولي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی بئس ما جزتها، ګوره نو چې خیر سره وکړو نو بیا سره ښه کوي دی لالې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره بیان کړه، خو څومره په ښایسته طریقه باندې هغه د اوچت اخلاق او مسله بیان کړې ده. نه حدیث په دې کې چې دومره ښه کړي. او دویمه مسله دا ده، دا خو جدا مسله ده، اهمه مسله دا ده چې یو شی ستا په ملکیت کې نه دی نو پای کې منختی نه کیږي. اهمه بنیادي مسله دا ده. دا و غزا، کومه غزا؟ ذی قرد، نه قرد، ذی قرد، او یو تسویل کی غزوة الغابة. تو سو منٹ پا جی و تاستی او خبر پا خیره کی بین کم دیدینا بعد بیا دا خیبر دا غزا تذکیر شروع کی و دا اگد غزا دا دا بزمین دیر وقت خری بای در سنو کی انشاءاللہ روان درس نبی شروع کو. خود دلتی و بنیادی مسئلہ گا دا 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 امت غور امت دی پا امتونو کی غور امت اگا دا دی. اللہ سوی كنتم خير أمة أخرجت للناس. الله يتوسل غور أمتي بدي خلقوكي بدي غور أمت سبدان اللي چلا غور اللي چه غور دي نو زمواريان يبهم ديري او جدك زمواريان و پورا كورو دا پارا با قرباني پا كاري لكسن قرباني چه دي صحابة كرام ور کرده ده مال بم قرباني، بدن بهم قربانه، وخ بهم قربانه، بچی بهم قربانه، خزه بهم قربانه، مور پلار بهم قربانه، ویزه بهم قربانه، تجارت بهم قربانه، هر څه چی دی، هر شی د الله د دین د پاره به چې وخ راشي نو سبه کې قربانه به. الله سوی إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. الله ما دم مؤمنان وسر بيك لدا يا الله بيك وتب صورك ويزور الجنة ورك تلاري تربنا خو جنة بس لا سوتشو كده بيبا ساري لبينزو وقت موز بكين من بوم بيو كنو يا جت درس نمت كينا يو بيو شو الله سرنا. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يلا كيف بس يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. بيا بدي ماني شيء زبوركم جنة ودوي بجنجيجي زما بلاركي یا با نور زمان دشمنان وجنی او یا با بخبل شهیدان کی بای فدیبان دی شهیده زن بختمی. ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم دا مالونا دا طول دا اللہ دا پارا بلا گئی علا با جنت ترس دا بدن دا با ٹکڑی ٹکڑی کئی علا با جنت ترس. او رب العالمین خو بی آغا غیرتی ذات تی چی صدی اولی ورکر دا اگی با بدلک خو با دیر صدر کئی اس نزے کی یو قربانی نزے کی خم مطمئنوں سے. وما انفقتم من شیئ فهو يخلف. اللہ وی سچی ترسول اللہ پلار کی لگوئی دا ہر سپاتی کی دن کی دی دا ہر سلی کلے کی گی دا ہر سب تا اس تا زر زر بدل ملے گی. او پا دی دوکر نشید سچی ترسول دیو ما سره کور دیو، ما سره مال دیو، ما سره مزدوری دیو،
زه پلانی کار کوم زه پلانی ما عندكم ينفد وما عند الله باق. سجده سردی ختمی دون کی دی سجده اللہ سردی اگر پاتی کی دون کی دی سلام رضی اللہ عنہ سرگر بنگلے نو آخا کوریم نو بید اگر ربزا علاقی تی چلر زان لگی سے وڑوں تی کوٹا جوڑا کلی ہو جاو لگی پروت نی دا سی تجارتو نی دیر مالو خدا تذکرے چی پاتی شو دا دی دین دلہ سے پاتی شو نو دا دین خبر می دی پر روز چی دین قربانی واری دین محنت واری کوشش واری دا دین منگ تی پا قربانور رسی دلے دی خواہ زکی منگ سے دومر قدر نیستی پا میراس کرا دا پاتی شو دی زیمار من چی دا دی ملو خبری کولے و منگ دی سلام رضی اللہ عنہ سلو بیو تپوس کرے چیسی تری دین پا بارے کی سوے سمر قدری دیتا سر دیتا تا بینو قدر ایجاب دی پسی منڈی واری یا غیب زن قربان کرے و خپل عرق سے قربان کرے دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی پارا وی ما بیعت کرے دی عبدالرحمن ابن رزین سوی وی غلاسی چی رخ کارکو وی غٹ لاسو وی چی ما پا دی باندی بیعت کرے دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی منگو تی ابو مسلم علا ماذا بایعتمو پسی چی موسر بیعت کرے وی علی الموت پا مرگ موسر کرے چی مرو بدا اللہ دی پارا دیسی قربانی پا کار دا یو سڑے موز نشی کولا پینزے ٹیم یو سڑے درس دا نشی کیناستے یو سڑے یو دور یال دا اللہ پا لرکی نشی ورکولا یو سڑے دا یو تیمو دا کنڈی یو دا غریب تا پوس نشی کولا یو سڑے دا بیمار تا پوس نشی کولا یو سڑے دا مور پلر خیال نشی ساتلے یو سڑے دا خپلو خپلوانو تا پوس نشی کولا یو سڑے ذکر و اسکار نشی کولا یو سڑے دین نشی از دا کولا نور بسی جو قربانی کے نو کوشش و محنت دی دین دا پارا کوئی او دی دا پارا قربانیانی ورکوئی اللہ سبحانه وتعالی بتاس وزلی با دنیا کی ہم و پا آخرت کی ہم یدی سر دا بیان اختتام تورسی دو انشاءاللہ پر روان درس کی با دا خیبر دا غزا تذکیر شروع کو چی سی چل شیعو دا خیبر پا غزا کی اول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خیبر طرف دروان شو او سمر کسان و سر تلیو سمر با کی شیدان شیو او دا خیبر دا قلاغان و سر سی چل شیعو دا طول تفصیل با انشاءاللہ پر روان درسونو کی بیانو اللہ سبحانه وتعالی زمان طول نرازیش او اللہ سبحانه وتعالی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی او اللہ سبحانه وتعالی سنگے چی منگ با دی مبارک جمعات کی وزے کڑیو دلشان دی اللہ منگا او سوک چی دا بیانووری او سوکی چی گوری اللہ دی منگ طول دا خپل خوک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پا جنت الفردوس کی وزے کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.